السلام عليكم. نن زمون نیکسټ ډے پدای چې مونږ به نن سټیر جوړ کړو. سټیر هم لږ پیچیده کار دی، نو دا به پیلا دی نه. دا سټیر به جوړ کړو نو مونږ ته به کار لږ ډیر آسان شي. سټیر جوړولو لپاره مونږ سره به اوس دا وال لیر چې کم دی دا به بند کړو، لکه چې دا مونږ ته مسئله جوړی. حاجی دا بند شو مونږ سره، دا نور به هم بند کړو. دا ډور شو، 3D ڈور بم بند کو اور 3D جیم بہم بند کو اجی دا مون سرے ٹول بند شو اس پا 3D لیئر دا پارا دا سوری سٹیئر دا پارا بودا سی کرو چی یو لیئر با جوڑ کو بل 3D سٹیئر باور کو یہ تا بولی کو 3D سٹیئر STAIR 3D سٹیئر شو سٹیئر چی کم نے مون دل تا ہم 10 وار کڑو دا دی دا پارا بہم 10 कलर वाले 10 सही कलर थे। हाँ जी, उस पर 3D स्टीयर जैन तक करंट को और यो बल लेयर बहुम जुड़ को चे लंग स्टीयर डेर खुले राशि नो दही दा पारा 3D मार्बल बहुम जुड़ MARBLE 3D मार्बल। हाँ, 3D मार्बल लब यो अननोन कलर वर को यो दा ब्लू कलर पे खुले खारी। हाँ जी, दा बोस एग्जिट को बॉक्स पर यो बॉक्स वालो BOX एंटर बॉक्स पर वालो दे पूरी और स्टोर बेसून को 7.5 एंटर उन्हीं मींचे ओम सरे ददे हाइट ही ददे सीढ़े। हाँ जी, दा बिल्कुल परफेक्ट साइज दे। हाँ जी, और 100 लास्टिक होता बिल्कुल बराबर राजी। और देखिए बहुत सुन यो सर्कल वालू ग्रेल लपारा सर्कल ब सोने वालू ये वनी मींचे हम सर्कल वाव से तो दाब लग मूव को अरे देखो आज ऑस पे एस डब्ल्यू एस में रख के बर रहा वालू सरे बराबर राश। अरे बिल्कुल ले बार हम लगा एक्सट्रोड बेकुस दा सर्कल दाब 2 फुट 8 इंच एक्सट्रोड को और बल सर्कल बपे वालू ये वो इंचे दा बजा लेक स्टूट को दा बा 4 इंच स्टूट शी। हाँ जी, देला बा दा बा उस यूनियन को UNI इंटर यूनियन बदा दा और दा बा हम यूनियन शी नोची मुकम योजे सेलेक्ट को ټول به مونږ سره یونین کې راځي. هاں جی، سوری، یونین کول نه مخکې دې له به داسې کار وکړو چې دې له به هو لیئر ورکړو سره دا ګریل به ځان سره یونین کړو، ځکه چې بیا به مسئله کوي که نه. دې له به مې چپایو دې سره دا اوس ټوټ کړو یو 4 انچ بیا به مې چپایو بہم جوڑ کو کمی کمی پکی منگ تو جوڑو لی اگر وہ جوڑ گیو کمی کاپی کو لی اگر وہ کاپی کو 7.5 انٹر کو نام سره غلط را دو سره ریلیز به کو بیا به دوباره باکس والی دا د دې دې پر دې 7.5 انټ. حاج دینه بعد به مونږ یو دا یو هم والی د دې به هم باکس والی هم جوړولې 7.5 به دا هم والی اوس په کم دی اوس په ماربل لیئر کرنٹ کو جانتا ماربل اور پدے بہت سے باکس والو BOX انٹر باکس پہ پدے دے برا والو وہ باکس آغاستی دونا مخ کے اونگ دادان تو چی کو دا ریلیسٹک کی خیلی یا دا غم نوسری دا گریل صحیح را غلی کنے دے دا نوسری صحیح ری خیلی اس پدان تا باکس کمانڈ برا والو
او بوکس په دې پاسه والو ماربل لپاره مطلب مونږ سره ماربل هم بیا ښکاري، یو انچ به دا والو دی بس داسې کلیپ کړو او دې خوا به لیک سټریچ کړو یو انچ او فلیټ ایف انټر آر انټر فلیټ ریډیس سوری فلیټ ریډیس پوینټ 3 انټر 3 صحیح شو داسې ڈبل انٹر او بیا دا یو ڈبل انٹر دا اوس چې مونږ 3D کې چیک کړو دا مونږ سره بالکل هغه ماربل چې لږ شان دې بار راوتی او داسې ګول شوي مونږ سره هغه شان دې ښکاري بالکل ابھی شپې 2D ته واړو دا شان دې دې لپاره هم یو بوکس راخو دې لپاره هم یو انچ هم دا شان دې به سټریچ کړو سوری یو انچ بے با سٹریچ کو اور فیلٹ ریڈیس 0.3 اور دا ہم 0.3 ڈبل انٹر سرا پدی با ہم دا غشن تے یو بوکس کو آئیو یو انچ دا خود دی طرف تشو اوس په د دې طرف ته راځي بوکس پر بوکس خلاص هم شوی دی او صرف سټیج پې کړو سټیج پې یو انچ کو او فلیټ ریډیس 0.3 دا او دا یو لاین او دا ټول موږ سره برابر را ان شاء الله په نیکسټ ټیوټر کې بیا موږ دا سټیپ بای سټیپ لګو او د دینه مخکې دا د دینه مو یو کاپی راوالو د دې یو دغه نه کاپی به ته راوالو سوري کاپی دا او دا دینه دا کاپی شو دې له دا به روټیټ آر انټر روټیټ دینه به دې له دې طرف ته مخ دا ولې دا کوپی کو کوپی به بس دی او ځای کو لګو اجي اوس په دا دوباره روټیټ کو آر او انټر روټیټ په دې نه دوباره والو روټیټ په دې او دې طرف ته سوري روټیټ په دې دې طرف ته والو داسې دې طرف ته چې ماربل لا دغه دې طرف ته راځي اوس پیدا دې نه موف کوپر او په دې یو سیړې به کی هاي په دې کې ماته لږ مسله ښکاري زه به چیک کم پیلا په ریلیسټیک کې هاي ریلیسټیک کې خدام سره دا دواړه مسله کوي دا چې کم نه دا به او دا به ریس کوتي دا به سره ریس کو دا به مې ریس کو دا دواړه مې ریس کو دا دواړه به کوپی کو دوباره هاي آر او انټر سره به دوباره روټیټ کو اوس پہ کاپی والو ریلیسٹک کے وہ صحیح راج میں کون سر دے دے تو شو او دوبارہ بھی بیا روٹیٹ کو روٹیٹ دے دے نا 80 ڈگری کی ہاں اوس پہ دامو کو بس من کار ختم شی دے اینڈ پوائنٹ مال بس زمون نن کار دے دے پورو انشاءاللہ دا بیا سٹیپ بائی سٹیپ دا سٹیئر دا سکھے جو